هلو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. امید لرم چې تاسو ټول بخیر او د ژوند په مزو کې وي او د ژوند نه بخوندونه اخلي. نو ان شاء الله زو لاک د سره شریک کوم په دې کې به تاسو خسته خسته زګونه خسته خسته خوراکونه ټول سره به تاسو تخیم وس په هل زروان يم یو کنټری ته. نو ان شاء الله د ملک نه بهر زم استاد سره ولاک شریک کوم کو ولاک تاسو خوښ شو ضرور شیر کړئ او مخې ته شیر کړئ او ان شاء الله بس ما ته په کمنټس کې لازمي وایي چې ولاګ څنګه وخوښم شو او که نه، ځکه چې دا زما اولنی پیر دی او دومره اکسپیرینس نشتی او که په ویډیو کې زما نه څه غلطۍ کېږي نو د هغې د وخت نه معذرت غواړم. انشاءالله چې څه غلطۍ کېږي تاسو به راته ضرور ښایي او بیا به هغې غلطۍ زه د ځان نه وباسم او ستاسو سره به ښایسته ښایسته ویډیو شریک کوم. د ویډیو کوالټي به هم ښایي انشاءالله او تاسو له به مزه درکوي. نو راځئ ځان هم تیار کړو، بس کپڑے مپڑے مار سم واغوستی بس د گاڑی انتظار کو. نو چې کله گاڑی راشي بیا به زو انشاءالله اسلام آباد ایئرپورٹ ته. نو بیا به تاسو سره ولاګ شریکوم، چرته هم مزئ ولاګ ضرور ګورئ. بس چې کوم دی بیگ میک تیار شو، سیٹنگ میٹنگ ټول وشو او انشاءالله بیا په لاره ملاویږو. اوس چې زمونږ کومه گاڑی او گاڑی راورسېده، گاڑی زمونږ انتظار کوو، نو مونږ ورته راووتو او زو خپل سفر به جاری ساتو. اوس دا چې کوم زمونږ زګی دی، د هوم ټاون اخرنی زګونه دي، د خپل هوم ټاون نه وزو. زو به خپل سفر باندې، دا اوس اخرنی نظارې دي. نو امید لرو چې بیا به چېرته کلونه پس دا لارې وینو او دا زمونږ اخرنی ویډیو ده په خپل کلي کې. او دا چې کوم زمونږ د هوم ټاون بازار دی، نو د هغې نه وزو. او ماشاءالله ډرایور صاحب مونږ داسې خلاص کړی وو چې بس شاته نه ګوري، خو بس زر زر مسته کې ایئرپورټ ته رسی او د دې ملک هم پناه کوي. بس په ده ډېره تادي هلکه، د الله بنده چېرته کې څوک به د تازار وکړي. خو زه خیر خبرې به مین کو نه، زو خپل سفر جاري ساتو د خیره سره. دا زمونږ د کلي چې کوم دی هغه بازار دی، هغه هم په ختمېدو باندې دی. نو بس زمونږ پړه باندې خو سمې پولۍ ولاړې دي، خو الله دې خیر کړي. خیر په دې کې به هم خیر وي، د الله د خپل انسان لپاره ډېر خیرونه ښودي. اوس چې کوم دی مونږ په لاره باندې ناشتې ته کښېناستو، مونږ ورته وویل چې ناشته ماشته وکړو. نو د هغې نه پس په خپل سفر بیا واپس جاري ساتو. نو ښایسته برابر ناشته مو ته وکړه، په پاکستان کې اخرنۍ ناشته وه. بیا روان شو، ګاډي ته وختو او خپل سفر چې کوم دی هغه هم جاري کړو د خیره سره انشاءالله. زو مخ په وړاندې، بس موټر وی ته راوختو او انشاءالله دعا کوئ چې سفر هم په خیر باندې وشي. تاسو مونږ ته دعاګانې کوئ، مونږ به تاسو ته دعاګانې کوو او الله ما خبر دی چې بس دعا د چا قبلیږي. نو اخر کار چې کوم دی مونږ ایئرپورټ ته راورسېدو او بس زمونږ فلایټ کې ټایم هم دومره نشته، بس چیکن میکن به سټارټ انشاءالله. بس نو ورځو خپل چیکن میکن کو دن نزو. دا د اسلام آباد ایئرپورټ ډېر ښایسته او بهترین یې جوړ کړی دی، ښایسته صفایي سره هر څه خبر برابر دي. نو اوس چې کوم دی دا د اسلام آباد ایئرپورټ دی، نو تاسو کتلی شئ ډېر ښایسته ماحول، صفایي هر څه پکې برابر دي. الله دې نور هم وکړي چې پاکستان دغه شان ښایسته شي، ترقي وشي، خوشحالیږو مونږه. دا تاسو کتلی شئ پوره د ایئرپورټ ویو. بیا چې کوم دی مونږ اجازت واغستو، څوک چې زمونږ سره ایئرپورټ ته راغلو د هغو نه مونږ اجازت واغستو او زه خپل سفر جاري ساتو. دې ټایم کې مونږ ته بورډنګ پاس ملاو شو، زه ایئرپورټ کې هم دننه. مونږ چې کوم دی نو د جاز انتظار کوو چې څه ټایم اوس زمونږ جاز تیار شي، بیا به د هغې نه پس ځو خپل سفر بیا دوبۍ ته سټارټو. تاسو کتلی شئ ماشاءالله ایئرپورټ ډېر مزیدار دی. اوس زمونږ چې کوم دی د جاز والا میټرو راغله او دې کې به اوس مونږ انشاءالله کینو خپل جاز طرف ته راغلو. تاسو کتلی شئ سرین ایئرلاین و زما فلایټ. مونږ آخر کار چې کوم دی جاز کې کښېناستو، کسان مسان پوره شو، اوس په جاز الوزي ټیک آف کوي. او تاسو کتلی شئ بس مونږ اخرنۍ پاکستان کې اخرنۍ نظارې دي، بس الوزو.
او فاینل چې کم دی زمونږ جهاز اوچت شو، موږ خپل سفر الله دې په خیر خیریت باندې په موږ وکړي دا سفر، او په خیر خیریت دې الله موږ ورسوي. بیا چې موږ کم دی نو لږ انتظار هم وکړو، انتظار نه پس چې کم دی جهاز عملی والا روټۍ راوړه، چاولی ماولی وي تاسو کتلی شئ، چاولې ډېرې مزیدارې بهترین پخکړ وي خو چې په ذایقه کې به څنګه وي. نو بیا چې موږ کله ذایقه داسې چیکن وغیره چاول او سلاد کیک او پیپسی وغیره، نو دا موږ ته هر څه دغه شو، ټیسټ یې خو ډېر مزیدار و بهترین و. بیا چې کم دی موږ خپل ایرپورټ ته، دوبۍ انټرنیشنل ایرپورټ ته موږ راورسېدو او موږ لینډینګ وکړو. دا تاسو کتلی شئ، دا د دوبۍ ایرپورټ دی، دا ډېر بهترین او ښایسته ایرپورټ دی دنیا کې، زه وایم چې بس بهترین ایرپورټ دی. بیا موږ د میټرو کې کېناستو، د ایرپورټ چې کومه میټرو ټرین دی هغې کې کېناستو، امیګریشن طرف ته لاړو. د امیګریشن نه بعد چې کوم دی موږ خپل سامان دپاره روانو، سامان هم راچوتولو. نو دې ځای کې دا بایک ولاړو، ډېر بهترین بایک و، دا تاسو ته په ایرپورټ کې ملاویږي داسې نظارې. بیا چې موږ د خپل سامان سایډ ته لاړو، نو کم سامان مامان چې و هغه مو خپل راچوت کو، دا سامان په دې پټه را روانو. سامان مامان نه پس چې کوم دی موږ د ایرپورټ نه بهر راووتو او روان شو خپلې کمرې ته. نو ښه په خیر خیریت سره الحمدلله راورسېدو. دا د دوبۍ نظارې دي او بهترین، تاسو کتلی شئ. یار زه خپل روم ته ښه په خیر خیریت سره راورسېدم، او بیګا زما سره موبایل کې چارج هم نه و، او بیا خوب هم ډېر زیات راتلو. نو اوده شومه مال د دوی سره به سحر بیا انشاءالله ګپ لګو. نو اوس چې کوم دی سهار راپاسېدم، مال ناشته به وکړو، ناشتې نه پس به بیا سې اخوا دیخوا وګرځو لږ. نو نننۍ ولاګ د دې پورې، امید لرم چې ستاسو به خوښ شوی وي. که خوښ شوی وي لایک او سبسکرایب ضرور غواړم، او انشاءالله د نیکسټ ولاګ انتظار کوي. او ما ته ضرور کمنټ وکړئ چې محنت شروع کړم د دې نه نور هم ښه، انشاءالله محنت به کوو. تاسو ته به ښایسته ښایسته خوراکونه او ویډیوګانې، ښایسته ښایسته زګونو ویډیوګانې شیر کوو انشاءالله. نو امید لرم چې دا به خوښ شوی، او بخانه بخانه معذرت غواړم ځکه چې ایکسپیرینس مې دومره نشته په فرست ټایم باندې ولاګ جوړوم. نو انشاءالله چې زه هم ډېر به ښه یم. نو انشاءالله مال راکړه اجازت د بل ولاګ پوری، او انشاءالله بیا به بل ولاګ کې ملاویږو. السلام علیکم.